چې د دین اسلام کې د صحابه کرامو مثال پشان د بنیاد دی نو صحابه کرامو ته بدر دویل دا د دین اسلام د بنیاد د آبادی هغه بنیاد نړول دی هغه بنیاد غورځول دی نو چې د آبادی نه بنیاد غورځي آبادی بخا مخا چې د نقصان به ملاویږي نو کو یو یو کس د اسلامي جامعه کې جره صحابه کرامو ته بدر دوی نو دا دین اسلام ته پخپل نقصان ورکړي نو صحابه کرام دا معیار حق دی صحابه کرامو ته بدر دویل دا چې خپل دین ل خپل اسلام ل خپل ایمان ل چې نقصان ورکول دي نو صحابه کرامو په نقش قدم باندې چلیدل دا د دنیا او د آخرت خیر دی صحابه کرامو په نقش قدم باندې مؤمن بند روان شو نو دنیا کې به مرته الله جل شانه کامیابی نصیب کی لکه دغه صحابه کرامو ته چې الله جل شانه نصیب کړل آخرت کې به مرته الله جل شانه کامیابی نصیب کړي ځکه الله جل شانه دا د نبی السلام د لپاره منتخب کړی وو حدیث مبارک رضی الله علیه السلام فرمایي الله جل شانه په انبیاء کرامو کې زمون منتخب کړی ما او زما د لپاره به زما صحابه کرام چې دی هغه منتخب کړی دي زما د لپاره صحابه کرام چې دی هغه منتخب کړی دي دا د نبی علیہ السلام ځانونه په قربان کړو په دین اسلام باندې او مسلمان یو دام مسلمان کوي باجو لبا ذکر کوي که یو مسلمان وای یره کاش زده نبی علیہ السلام زمانہ کې وې نو ما به د دین اسلام ډیر خدمت کړې وې لکه یو کس د صحابه کرامو دا کارنامې چې دی هغه سټڈی کې وی ګوري دی چې کاش زم د نبی علیہ السلام زمانہ کې وې ما به د دین اسلام دغه رنګ خدمت کړې وې د نبی علیہ السلام به داسې خدمت کړې وې په نبی علیہ السلام به داسې د صحابه کرامو په شان ځان قربان کړې وې نو علما ذکر کوي یو کس دا سوچ هم نه کوي ځکه چې بل طرف د صحابه کرامو په مقابله کې څوک مشرکان يهود مو مشرکان مو نکو الله مکه په هغه زمانہ کې د مشرکانو په سب کې ولاړ د مسلمان د صحابه کرام مقابله ته ولاړ وینو بیا دا اوس پته خو چاته نه لګي نو د لوی نبی ذکر کوي چې یو دې یو بزرگ هغه دا تمنا وکړل کاش د صحابه کرام په دور کې ما هم د نبی اسلام دغه رنګ خدمت کړې وي نو دته الله جل شنو او خو دلا چې دا صحابه کرام الله کوم منتخب کړی د صحابه د نبی اسلام لپاره هغه کې دغه چې د هغه صلاحیت موجود ځکه الله تعالی داسې منتخب کړی نو وي دې او د شو د سوچ د خوب ولیدو نو په خوب کې دې الله جل شنو ته اوس خو دلا عمل نه ورته خو دلا چې تا کې هغه صلاحیت نشته دي په صحابه کرامو کې هغه صلاحیت موجود نو دا خوب کې ولیدل چې نبی علیہ السلام یو غاړه دی په دې کې نبی علیہ السلام چې هغه سیټ کې ناست دي او نور صحابه کرام ور سره رست دي په یو خطرناک چړای باندې دا غاړه خيږي چې کله د چړای دې سر ته ور رسید نو دغه ټیم کې د غاړي بریک چې دی پیل شو غاړه پر وس را روان شو او نبی علیہ السلام صحابه کرام ته आवाज کوي سم په کې ناسیم دغه بزرګ وای چې سګټر ګټر والے دی غاړي ډیر ته کې دا غاړه دې کندې ته خطر جوړ کنه کندې ته ونه غورځيږي نو وای ما د ګل نو دنګل منډه مواله خوې نږدې چې ته ګټ نه وچره خسته مې یو خپل خو مې منډه والی ته دی مې وچه ته کانه روان دي تیر ته کنده ګاله را منې شي نو وای بده کې یو کار لاس لراغې چې هغه مې را واخستو واپس مې را منډه والی چې ګاله را منې کوم چې را لم نو وای د هاري د ګاډي د هاري تیر ته یو صحابي سره خپل سر کې خو دی صحابه کرام عملا او خود لچ په نبی له سلام ځانونو قربان کړو او هم دغه کومه واقع چې ذکر شو د جنگ احد په دې موقع باندې صحابه کرام خپل ځانونو نبی له سلام ته داسې ډال کړی دي صحابي دغه نبی له سلام ته بالکل مخې ته ولال دي اوس د ایمان چې هغه ایمانی جذبه ده چې د مخامخ نه غش راځي او صحابي ورته مخامخ کیږي د پاره دي چې دغه شپه نبی له سلام باندې ونه لګي